دا د دې کور د دیوال سره دا احسان صاحب چې ناستې داسې داسې تر تقریبا دې روډو پورې دا ګاډي چې ولاړ دی دا د دې روډ دی دا تقریبا 25 فوټ روډ دی او دا روډ دی دغه روډ دی پوخ روډ او دا کوټیانې جوړ شوی دی اخوا هم او دلته بیا دا حاجي صاحب چې ناستې که نه دا نواب چې ناستې دې ځای نه دې خوا دا روډ دی دغه هم روډ دی او دا هم روډ دی دا کارنر په لاړ دی دا کسان چې پکې ناست دی دغه په لاړ دی د هغه دیوال نه دې خوا داسې دلته دا روډ شو دا پوخ روډ شو دا روډ شو او دې سره اوس بره دا روډ شو ستا دا هم پرنټ شو او دا هم پرنټ شو کارنر په لاړ دی او دا ماماجي اوس پوره روډ بلا کړی دی دا کوټه شاته دا کوټه دیوال سره دغه پلاړته دا صحیح شو او دیوال نه روډ پورې دی ټیک شو سلام.